بره روان نوز دی. مو اوچت کی او چې دا دباو کوي نوز به لاندې لاندې لاړو سر. ٹھیک شو دی سر. خوا یې کوي دی به رایټ ته بینک کوي او چې دی خوا یې کوي دی به لیفټ ته بینک کوي اوکې او دا دا دس به از د رائټ ډېر ون. کوارډینیټډ دا شی او به کنه. کوارډینیټ یکدم بني اوکې سر. تاسو ته ټربولنس خبر وکړه ټربولنس کې تاسو ټربولنس ایر کې رائټ سر. بس هغه ټربولنس هغه بمپینس برداشت کړئ اوکې. تاسو کنسنټریشن کوئ چې ټربولنس کې تاسو یو جسٹ فلای د ایرکرافټ نیکسٹ مطلب تھنگ fly. از دا تاسو آرټیفیشل هورایزن دی Right, یعنی sir. دا سکای چې دی او ارث چې دی کنه د یو هورایزن یا تاسو ته پته ده ٹھیک شو. دا تاسو هورایزن دی دا بلو چې دی دا سکای دی او دا بلیک چې دی دا ارث دی رائټ سر. نو دا آرټیفیشل هورایزن دی دیکھ کے تاسو ته دا پته لګي چې جاز نو د هورایزن نو بره دی که هورایزن نه لاندې دی او کدا لیفٹ بیک کې دی او رائټ بیک کې دا دی اوس منصور اوچت روانې دي اندازن لکه دا څومره مونږه ډېر وخت کې اباوټ 800 to 1000 فیټ روان اوکې یو دا سیف ته بالکل. دا سیف دی بالکل دا سرکٹ هایټ دی د فور ایریا ٹھیک شو سر. دا ټرن کوارډینیټر دی رائټ سر. دې تاسو ته بینک کې او ریټ اف ټرن د تحقیق نه دي ټرن ریټ رائټ سر. دا لاندې ګوري کنه کپټن سوراب صاحب دا ګوري تاسو ته پوره ایریا دا ګوري موږ ښکاری دا باغ ناران جی ګوري تاسو ته ښکاری روډ ګوري رنګ روډ تاسو ته ښکاری او هغه نه په تاسو چې ګورم مخامخ ګوري هغه ګورغونی جمعات ته دا سره تاسو شي جین دس از عبدالله روډ دا خیبر ټي وي خجی عبدالله روډ ان خیبر ټي وي دا روان دي. ٹھیک شو سر. نو کپتان صاحب وی چې راځم چکر در کوم مې خیبر ټي وي ته مکمل چکر را کوم سره موږ راکا نو دې سره ځان لګ کوم ته ریلیکس کوم چې کپتان صاحب سره دوه خبرې لګ کومه کپتان صاحب ماشاءالله سر کله نه ماشاءالله فلاینګ کی رواني ده اونر کپتان I started flying I started gliding in fact under age of flying the parno gliding ما شروع کړ 1974 mid 74 باقي ته خدا د انجن انسټرومنټ دی آر پی ایم دی ګاډ فیول what about fuel sir لکه تاسو موږ روان یو کنه دا څومره فیول لکه یو ګټه موږ ایریا وګرځو څومره فیول دا آی کې بده موږ نه تقریبا 5 gallons اوکې 5 gallons 5 gallons gallon mean 4.5 20 to 22 liters اوکې سر خبدي کې بیا چې کوم هغه استعمالي کی دی فیول چې اس خاص فیول خاص فیول دی هغه ته 100 LL وي LL means low lead کنه جی 100 means octane value for your engine ٹھیک ہے کنه هغه 100 LL موږ یوز کوو خدي اخري ته پوښتنه this is your throttle دا تاسو لکه ګاډي کې چې ایکسلریټر تاسو پکی کنه وا this is in your hand ته سونه دا پریس کول د انجن بالکل صحیح دا ارمیر چاتی دا سپیډ وکیږي او کته کیږي ها دته تاسو دا دته چوک وای چې ګاډي کسی کا چوک دی او ګرمونه ده اوکې لیکن دا کې دته موږ فیول کټ اف سټیج وایو دا ګرانو دونکو دا منګه نن چې تاسو پته را پرون 6 ستمبر او نن چې کوم د 7 ستمبر یوم فضائیه دې باندې خیبر ټلویزیون تاسو ته ایکسکلوسیو غدر کوي چې نن پوره په خبر د فضائیه په خبر باندې وکړو د پېښور فلاینګ کلب د انوربل سی او کیپټن سوراب خان ډیر زیات مشکور دي د ټیم مشکور دي ایکسترا ایکسس ورکرز د خپل پاک آرمی ډیزه په مشکوري ما د ایر فورس په مشکوري ما چې موږ له ایکسترا ایکسس راکړو سپیشل کیس هغه موږ د ډیر موست سنسټیو ایریا ته موږ الاو کړو ګراډو موږ کولې دا یو چکر مو لګو چې موږ چې یوم فضائیه ده لیټس خیبر شوډ بی فضا مطلب ایریل تاسو مخاطب سو نیکسٹ موږ لاندې دي له ګوته کې هغه کوو لینډینګ کوو هغه نه پس ګورو چې موږ سره په خبر فلاینګ کلب کې کوم کسان سر لینډینګ وکړو جی ثانک یو لینډینګ کې ګورو چې ډیر زیات هغه پکار دي لکه دې کوم خبرې نه دي پکار these three things you have to maintain at all times ٹھیک ہے okay it's I'm trying to flare now yeah flare back okay hold it here and we got a touchdown okay clap down and زما زړګې د ستاد مینې ژوند بخون کې د یار زما زړګې جی ډیره مهرباني جی الله فضل وکړي جی ډېر ښکلی نن خو مې زبردسته تجربه وکړه کپتان صاحب سره کپتان صاحب نن خو ډېر خوند وکړه سر یاره جی داسې مو چلو والله ما خو چې لږ نورم پر اعظم خو تاسو راته برمزئ ټول درکو خو تاسو بیا واپس راتلو نو کني ما به تاسو نور ډېر سات لکه ټول درکړي دام ډېر زیات سر دا ډېر زیات سو ناو ویر ان فلاینګ کلب موږ څه کوي چې دا ګور نن یوم فضائیه ده کنه 7 ستمبر یوم فضائیه او فضائیه خو تاسو ته پته را خو د فضائیه بیسیک خدا ده کنه جی بالکل دا ایوری پایلټ چې کوم فضائیه ته زی
whether he's jet pilot or whether he's a fighter pilot or whether he's a aviation pilot. There are 2-3 different places which are the way to the sky, and one of them is this flying club. This is the basic, the Yeah, primary school. the primary school. Let's see نن خیبر ٹی وی تاسو لا غدر کیږي. السلام علیکم ګرانو کتونکو, a very warm welcome to پېښور flying club. تاسو ته پته را پرون 6 ستمبر او نن 7 ستمبر دی. خیبر ټلویزیون نن تاسو ته ایکسکلوسیو داسې یو فوټیج تاسو ته ښیي, تاسو ته یو داسې کنټریبیوشن ښیي, تاسو ته یو داسې هسټوریکل سیز نه تاسو ته شروع کوي چې هغه د هر سیز یو بنیاد دی. پېښور فلاینګ کلب د ډېرې زمانې راسې ګرانو کتونکو دا په سروسز کې دی, کله نه کله تاسو ته پته را ټربولنس راځي, اوس ماشاءالله ډېر سیف هینډس کې دی. کله چې موږ د خیبر ټي وي په حواله خبره کوو نو 6 ستمبر زموږ دپاره ډېره امپورټنټ ورځ ده چې کومه پرونۍ ورځ وه. دې ته موږ وایو یوم دفاع. یوم دفاع ځکه چې په 1965 کې پاکستان انډیا ته یو داسې شکست ورکړی په ټولو محاذونو باندې چې هغه د تاریخ په پاڼو باندې دی, او په هغه حواله باندې چې موږ څوم ګورو خو د هغې ټول ریلیشن او چې کوم ځای نه شروع کېږي هغه دا ځای دی. بیا نمبر 2 چې کله موږ د یوم فضاییه خبره کوو دیټ از 7 سپټمبر, او اوس د هغې نه پس 8 ستمبر یعنې سبا له بیا نیوي چې کوم دی نه دا هم سیلیبریشن د دې کېږي. سو نن یوم فضاییه نو په هغه حواله باندې موږ دا وایو چې تاسو موږ داسې ځای ته راولو چې یو خو تاسو د جهاز اپریشن پایلټان څنګه جوړېږي, د دوی کار څه دی, زموږ پرایویټ سیکټر کې جهازونه څنګه دي, زموږ ایویشن څنګه دی, زموږ خپل انټرنیشنل لاین دیټ از پی آی اے هغه څنګه کار کوي. د دې نه علاوه چې کله جنگي جهازونو ته موږ ځو نو فایټر پایلټ دا جوړېږي څنګه, او د دې نه علاوه که چېرې د فضاییه په حواله باندې د دننه چې کوم امپیکټ دی هغې باندې موږ خبره کوو. آی ایم مچ آنرډ ټو هیو ود اس. او تاسو اوس وکتو کیپټن سوراب خان موږ زبردست چکر راکړو, موږ ټول پېښور ایریل ویو وکته, د هغې نه پس ډېر زبردست لاړو, بلا انسټالیشنز موږ وکتو, بلا سیزونه موږ وکتو, بلا ټربولنس موږ وکتو. خو ماشاءالله هی از ا ګډ پایلټ, هی ریمین هغه چونکې 747 ون اف دی بګیسټ ان پی آی اے فلیټ هغې جهاز چې چونکې هغه کپتان پاتې شوی, د هغې نه علاوه ډېر تقریبا ټول عمر هغه جهاز کې تېر کړی دی. سو هی از د مین هو نوز د جهاز ویری ویل. نو هغه باندې خبره تره کوو. اینڈ ناو ډیز هی از دی آنربل سی ای او فار پېښور فلاینګ کلب. نو ا ویری وارم ویلکم ټو کیپټن سوراب خان, دی آنربل سی ای او پېښور فلاینګ کلب. سر تھینک یو ویری مچ, ډېره مننه, ډېره شکریه. اول خو د دې مننه سر چې زبردست چکر دی راله راکړو. No, it's no problem. It's my pleasure. چې څونه خلک زه د کولی شم فلاینګ کلب طرف ته, ایویشن طرف ته راوستی شم, نو دیٹ از مای ډیوټي, دیٹ از واٹ آی وانټ ټو ډو. که نه دا خو زه وایم چې نور خلک راشي دلته, ستاسو په شان نور راشي سره دا کلب جوین کړي, فلاینګ زده کړي دلته, لائسنسز دی والی, که څوک صرف ایز ا هابي زده کوي نو پی پی ایل اویلیبل دی, که څوک چېرته نوکری سوچ کړي نو وی کین ټیک ایم اپ ټو د سی پی ایل, ایئرلاین سوچ کړي نو اے ټي پی ایل هم پې موږ کولی شو, نو وی کین ډو آل دیٹ فار But it doesn't much. Now we will be going in. Dr. Jannat Jamshed, دا خو موږ لږ سرپرایز کې ساتو چې وروسته به ښیو. خو شي واز ماشاءالله ایئرلاین کې وه فرام د لاست سو مینی ایئرز, شي ریمین دلته ماشاءالله شي واز د ایچ آر هیډ ده. تاسو سره هم ډېر فلاینګ کړی دی, ډېره ګرځېدلې دنیا کې. تھینک یو ویری مچ. تھینک یو جی چې تاسو زه راوغوښتم. اوله خبره خو دا ده چې نن 7 ستمبر یوم فضاییه دی, او موږ خپل فضاییه باندې ډېر ناز او ډېر فخر کوو. ولې چې دې نه مخکې چې کوم جنګونه شوي دي یا څه, خو موږ صرف کتابونو کې ویلي دي یا دغه کړي خلکو نه ما اورېدلي دي. خو دا اوس 2025 کې چې زموږ یوم فضاییه چې کوم کارونه او رافیل تیاري راوغورځولې, هغې باندې موږ ډېر زیات فخر کوو, او موږ دپاره دا ډېر د دغه مقام دی چې نن موږ دلته یو, او واضح طور باندې موږ په خپله فضاییه باندې فضاییه بلکې بري او بحري ټول افواج باندې فخر کوو. خو نن چونکې یوم فضاییه ده نو سپیشلی زه به د فضاییې دپاره ډېره مهرباني. تاسو به بریګیډیر اجمل خان خټک صاحب ته هغه ورکوي. تھینک یو ویری مچ. تاسو چونکې فلاینګ یو ایکسپیرینس دی, هغه به هم تاسو سره په دې کې ډاکټر جنت هغه موږ ډسکس کوو. تھینک یو ویری مچ سر, د ویری آنربل بریګیډیر اجمل خان خټک صاحب چې تاسو ماشاءالله رالی, او almost 90 years old, او بس زه به اوس څه ووایم حاجي, نو زه نور څه نه وایم. شکریہ. زه ډېره شکریہ خیبر ټي وي روح رواں جمشید صاحب, موږ اکثر راغواړي, اور ظاهره خبره ده چې 14 اګست باندې در وغوښتي, خو الله تعالی دته
پرائڈ آف پرفارمنس ورکولو نو هغه باندې دا مشغول شو نو به مو 14 اگست باندې هغه پروګرام نو شو نو هغه زه ته زول به ورکوي کوم تاسو ته چې تاسو پرائډ آف پرفارمنس یو ډیزرቭ sir. I'm honored. I am honored. Khyber TV is honored. Thank you very much. This is your recognition, sir. Thank you. خاجی تاسو ځان متعلق چې لګو خپل پیژنګلو کې خلکو ته لګ پته ولګي کنه. حاجی 14 اگست چې کوم دا کنه در حقیقت 6 ستمبر ته یو کړي دا یو غړي دا او جی که سوچ وته و چې 14 اگست پاکستان ازادي خواب چې کوم دا علامه اقبال وکړو او جی به چې قائد اعظم چې کوم دا متا آزاد پاکستان راکو او جی اور آزاد پاکستان چې رائے کوړتا جی نو آدھے بعد ہندوانوں نے چکم دی وہ انگریزانوں نے چکم دی آزادی مت ملاو شا اور دیکھے چکم دا دیکھے منہ پاک فوج چکم دا در حقیقت جی دی ملک دفاع کے چکم دا چکم کار کڑے دا آن ڈیر زبردست کارے کڑے دا جی سر کہ پاک فوج چیزیں ہیں اندر کے ٹول فوج راشی ایئر فورس راشی نیوی راشی وہ منہ فوج آف کورس ہاں اور کے ریسیور ریسیور کے اور دیکھے الحمدللہ د ملک دفاع کے چکم دو کرونا کڑی دی اور خاص طور بنے چکم دی 47 کے کشمیر کے آزاد کشمیر کے تحصیل کی شہد ادائے ماہ پلٹن ہے نشان حیدر دا فرسٹ نشان حیدر کیپٹن سرور شہید محمد سرور شہید دا ویری فرسٹ ریسیپینٹ آف دی نیشنل نشان حیدر شہید شیو دا اور 47 کے he was the first one فرسٹ ون Okay. پہلا نشان حیدر چکم دا دتا ملو شوی دا ماشاءاللہ زړه پلټنه ده او جی موږ چې کوم دا 1761 کې 21 جولائی 1761 کې چې کوم دا پلټنه درېدلې وه او ټولو نه زیات ایوارډ چې کوم دي د انډین برټش آرمي او بې پاکستان آرمي ټولو نه زیات ایوارډ چې کوم دي موږ پلټنه and سره it is way back in 1961 76 and you were the part of that Exactly. event okay اور sir بے آدھے بعد بریوری ایوارڈ نے علاوہ چکم دا 250 سال چکم دی سالگرہ منہ مناو کڑی ہوا right sir وہ دا 2021 کے سالگرہ منہ مناو کڑی دا Right, sir. پلٹنے right sir تو زیاد طول جرنیلان چکم دی جی یہ خماتا دے بریوری ایوارڈ چکم دی گیلنٹری ایوارڈز اور بے چکم دی ټول نه زیات جرنیلان چکم دی مو پلټنې پروډوس کړي دي جی سر لکه چې زه څوک ته پلټنې ته لاړم نو مو پلټنې کې چکم دا جنرل جمشید چکم مو پلټنې کمانډ کولو ماشاءاللہ. اور بیا چې کې کرنیلو ا جرنیل جوړ شو بیا هغه نروا 47 کې چکم کرنیلو آزاد کشمیر لڑائی کې جی هغه چې ادم خان جنرل ادم خان او جی هغه چکم دا جرنیلو صحیح ده جرنیلانو چکم دی ډیر زیات تعداد چکم دا مو پلټنې الحمدلله خستی بیا راځم بیا بتا خپل هغه باندې خبر تکوي طاہر صاحب سب سے پہلے تو آپ کو مبارک ہو آپ پشاور کے ہیں ماشاءاللہ اور یہ 13 اگست 14 اگست اور 6 ستمبر یہ آپ کے سامنے سے بڑے دن یہ گزرے ہوں گے آپ کے ساتھ آپ کی بیٹی تشریف رکھتی ہے لاریب طاہر اور ماشاءاللہ وہ پائلٹ ہے مجھے سب سے پہلے بتائیں کہ یہ کیا سوچ کے آپ نے ایک میں تو یہ کہوں گا پٹھانی خاتون ہے کیونکہ شہروں میں تو سارے پٹھان ہیں تو میں آپ نے مطلب کس طرح اس کو اجازت دی کہ تم ایک پائلٹ بنو یہ میری بیٹی کا بہت شوق تھا فلائنگ کا تو اور کوئی ہمیں کچھ جگہ ملی نہیں تو یہ فلائنگ کلب ہے اس میں یہ سہولت تھی تو نے یہاں داخلہ لیا داخلہ لے کے انہوں نے پھر پائلٹ جہاز بھی اڑایا اور سولو فلائٹ بھی انہوں نے کی اکیلی انہوں نے ہمیں بھی ساتھ بٹھا کے اوپر چکر دیا اچھا یہ میں دکھا رہا ہوں لوگوں کو جی جی ہاں ہاں یہ جب پائلٹ ماشاءاللہ تھی جی جی میں جب غور سے دیکھا نا میں نے کہا یار اتنی زبردست فوٹوجینک خاتون کون ہے میں اور اس کی پھر جب غور سے دیکھا میں نے کہا یہ تو لارے باپ ہے جی ہاں میں اور اس کی ابھی ہم دونوں آپ نے مطلب پورا ہماری طرح چکر لگایا بالکل پورا چکر لگایا جی تو اس کی ماں نے کچھ نہیں کہا کہ یار اس کے ساتھ نہیں کہ بچوں کے ساتھ تو لوگ ڈرتے بس ہیں ڈر تو تھا دل میں لیکن میری والی تو میرے ساتھ بھی ڈرتی ہے بیٹے کے ساتھ بھی ڈرتی ہے یہ مطمئن تھی کیونکہ اسے پتا تھا بھائی جہاز ہے ٹھیک ہے اسے پتا سارا کورس نے کیا ہوا تھا گریٹ جی ہاں تو یہ لارے بڑی محبت ہے آپ کو اپنے والد سے اور آج چونکہ 6 ستمبر اور 7 ستمبر اس کا جو اصل ایسنس ہے اور جو خیبر ٹی وی کا اصل ایسنس ہے کہ ہم چاہتے یہ ہیں کہ تھوڑے سے یہ لوگ وہ کیا جیل رہے اتفاق رہے ایک ہم آگے جائیں اور یہی وہ چیزیں چھوٹی چھوٹی کہ یو آر اے پائلٹ ماشاء اللہ سو دس کریڈٹ گوز ٹو یور فادر
بالکل بالکل سارا کریڈٹ ان کو جاتا ہے. انہوں نے مجھے ہر معاملے میں سپورٹ کیا ہے, ہر موقع پہ. ایسا نہیں کہ کبھی مجھ پہ کوئی ڈاؤن ٹائم آیا, کیونکہ موٹیویشن لو ہو جاتی ہے, سوسائٹی کا پریشر ہوتا ہے, ہر چیز کا, رشتہ داروں کا پریشر ہوتا ہے. بالکل. اور اٹس اے میل ڈومینیٹنگ فیلڈ. خواتین کا تو بڑا مسئلہ ہوتا ہے جی بہت. کہ جس بالا خو بیا سکو بیا بجے سو کہیں نو بیا بڑے رلوے لانجے نو دادی او دادی. ان کا تو یہی ہمارا تو سب سے بڑا یہ پرابلم ہے. جی تو بس ان کی سپورٹ تھی. انہوں نے کہا بیٹے کچھ مت دیکھو, کچھ مت سوچو, بس میں ہوں آپ کے ساتھ, میں کھڑا ہوں تو اللہ ہے ہمارے ساتھ اور میں کھڑا ہوں. تو ان کی بہت سپورٹ تھی مجھے, انہی کی وجہ سے آج میں اس مقام تک پہنچی ہوں. ماشاءاللہ. آپ نے کتنے مطلب گھنٹے فلائنگ کی ہے, اور فضائیہ کے حوالے سے ذرا بات کریں. واٹ واز یور ایکسپیرینس ان ایئر؟ اٹس لائک اسٹیپنگ ان ٹو اندر ورلڈ. وہ فیلنگ ہی کوئی اور ہوتی ہے. مطلب وہ ایک پائلٹ ہی بتا سکتا ہے کہ وہ کیا فیلنگ ہوتی ہے. لائک اٹس لائک میجک. بہت اچھی فیلنگ ہوتی ہے. آپ جب پہلی دفعہ میں گئی تھی تو لائک میرا ایکسپیرینس تھا تو میں کنٹرولز کو دیکھ ہی نہیں رہی تھی, میں باہر دیکھ رہی تھی کہ یہ اتنی پیاری. پہلی دفعہ جب آپ اڑی ہو نا, جی پہلی دفعہ, مطلب سولو فلائٹ. چلو پہلے تو انسٹرکٹر تھا نا, وہ ذرا مجھے فیلنگ بتائیں کہ واٹ واز دیٹ, کہ آپ اکیلے جب آپ اوپر گئی تو یا اللہ میں نیچے کیسے جاؤں. نہیں وہ فیلنگ, میں اتنی ایکسائٹیڈ تھی اس ٹائم, میں اتنی خوش تھی میں. اوکے. اور بہت اچھا ایکسپیرینس تھا میرا. نا کیا فیل کیا جب آپ مطلب اوپر جاتی ہے نا, تو واٹ واز یور انر فیلنگ, کیا تھی؟ آپ ڈر رہی تھی جہاز کدھر جا رہے, کدھر, مطلب جہاز تو سارے کھڑے ہیں اور نیچرلی انہی جہاز کو آپ نے فلائی کیا ہوا ہے. جی بالکل. جی جی. سب سے پہلے تو مجھے یہ تھا کہ میں کر سکتی ہوں. اوکے. کیونکہ مجھے لوگوں نے جو ایک ڈی موٹیویٹ کرتے ہیں وہ نہیں کر سکتے, لیکن مجھے اپنے اوپر تھا کہ ہاں میں نے کر لیا, آئی ڈیڈ اٹ. اور بہت میں تھی, میں نے پورا راؤنڈ کیا پہلے پشاور کا, اور اس کے بعد بس پھر جب گراؤنڈ پر آئی تو کافی میں نروس بھی ہو رہی تھی. لیکن سب نے, میرے کیپٹن بھی کھڑے تھے جنہوں نے مجھے سولو فلائٹ دی تھی, تو وہ بھی کافی میرے لیے کھڑے تھے. سارا میرے جو بیچ میٹس تھے, جی سارے بیچ میٹس تھے, وہ بھی اپریشیٹ کرنے کے لیے کھڑے تھے. سب نے بہت سپورٹ کیا تھا. مائک مجھے دیجیے گا. تھینک یو ویری مچ, بہت شکریہ. السلام علیکم جی. رحم اللہ سے تاسو ماشاءاللہ انجینئر یہی او ماشاءاللہ غی داس شي جی دا لکه نن خو یوم دفاع ده پرون او بیا یوم فضائیه ده او دغه سیز دی او دا سیزونه خلک هوا کې دا شی ګوري لکه د باندې جی خبره تر وکړي. دا چې دا د F3 چاینیز ایرکرافت انجن دی. اوکې جی. او دا ماډل چې کوم دی WP6C. اوکې. دا د دې دغه دی او د دې هغه چې کوم دی 2600 چې کوم دی kg د دې ترس دی. اوکې. وداوت AB سره چې کوم دی 3200. اے بی سے مطلب دا یو جدا شی لګیدل دا شی دی لکه ایکسټرا انجن دی کې هغه فلیم کا خیال لیکل چې کال دی ټیک اف کی او شاته لمبه شاته لمبه چې کوي نه دراو دا لمبه والا دی چې دا ور سره سٹارټ دا دی اسی دی 2600 دغه کوي 2600 kg. او چا ور سره ولګي نو 3200. اوکې. دا دومره دغه د اوچتول شي ماشاءالله یو تړ انجن دا. دا خسته دغه دا د سٹارټر جنریټر انیشل دی سٹارټ اپ کوي او سٹارټر نه بده جنریټر کار کوي. باقي دا فیول پمپ دی یا ټینک دی مختلف سیستم لري. خدا چینی جوړ کړی دی دا هټل سوړ ښکاري دومره مخ چینی دا خو دا جازونه سٹور دی. خدا لغې موږ دی بچو د پاره هغه اخیسته چې کوم د 147 ټرین انجینر دی موږ انجاب ټریننګ په دی ورکو پڑھاو چې دا جټ انجن داسې کام کوي د فنکشن دی. صحیح ده. دا موږ بچو د پاره اخیسته دی. اوس چې کوم دی دا خو غي ماشومان ته پر لکه دانن ماشاءالله د بلیف سکول کالج دا کیډټس را له دې کته تاسو خو نو زموږ ماشومان انټرست اخلي چې دي سيزونه کې کافي دي چې چې د ماشومان ډېر ښه پوسټونه باندې مختلف ایرلاین کې لاشو شارجه کې او یو کې کې دي زموږ ولا د دې الکان کافي ماشاءالله ډېر مختلف دي. سریلانکا کې هر یو ملک داسې ملک تاسو ټرین کړی ماشاءالله. ریسنټلی موږ الکان تلی په یو کې کې ماشاءالله دلته د سون ایرلاین چې کوم دي ماشاءالله ایون په سی ای کې دي موږ تلی الکان دلته دي نو زموږ کافي شکر دی. سره مولا صاحب نورم تاسو خبر کوم چې سو مرګری دی بلیف والا راغلی دی. آنریبل عرفان متین صاحب السلام علیکم. څنګه عرفان متین صاحب یو تاسو تم ډېر لوی کریډټ دی ماشاءالله. تاسو بلیف کیډټ کالج دی بلیف دا بلیف دی زبردست نوم دی. خیر دا څه شی دی بلیف جی؟ دا کیډټ چې کله پیدا کیږي کنه څنګه چې د چرګې ورکوټه بچي وي هغه ته چوزا وي چې کیډټ کله جوړیږي نو د تپلیف وي. دا نیونیټل چې کوم هغه ماشوم چې بالکل پوچي دی او میاشتې چی نو دا بلیف تاسو کیډټ بلیف ته موږ ته کچات نه کېدی کچات نه بلیف جوړو
او پلیب نه بیا دوی کیډټ کی اچھا د پلیب نه بیا پلیب شي او د پلیب نه غټ شي. نیو بورن کیډټس. ماشاءالله دیټس گریټ. نن تاسو څو کتل ماشاءالله را لې پېښور فلاینګ کلب کې؟ مونږ جی نن پېښور فلاینګ کلب کې د خپل کیډټس چې دي په مختلف د جهازونو باندې وګرځول چې څومره دلته 3-4-5 جهازونه ولاړ دي نو دې باندې د دې چې کوم چیف انجینیرینګ دی هغوی مختلف د ماشومانو کپتان صاحب دی هغې کپتان سوراب صاحب دی. صاحب. خو تاسو دا وکړه چې سپتمبر باندې تاسو ګورئ یوم دفاع ده بیا نن 7 سپتمبر دی یوم فضاییه ده نو دا هم دقه جهازونه دي که نه دې نه ټرین کېږي نو دا د کیډټس دا زده کړه لکه تاسو په سوره وایي ټولو مې زده کړه که نه څه څو مې زده کړه کم کم به پکې پایلټ جوړېږي شاباش ته خو به یې را لړه کړي ته خو نه نه ته یې لړه کړې ته خو ډېر روان یې ښه تاسو ولیدئ زده وکړه ماشاءالله ګډ په یو اواز وایي کوم کالج کې تاسو ماشاءالله ګډ ګډ خو تاسو وایي شاباش تاسو کوم کوم ځای کې یو اواز باندې په زوره شاباش ماشاءالله خو تاسو ولیدل جاز کې پښتو دي وایي ته پښتو وایي شاباش تاسو څه جاز کې څه خوښ شو هر څه جی هر څه لکه خوښ مثلا شو څه دي خوښ شو د دې وینګز هر څه ښه وینګ دې خوښ شو ښه د چرګې وینګ نه د د جاز تاسو وایي که نه ښه نور دې پکې څه خوښ شو جاز دې دننه نه وکتو د بره چې جاز الوزي همدا جاز دی که نه چې ګوري تاسو واړه واړه جازونه ته تللی جاز کې نه ته تللی څه ته تللی ہو ماشاء اللہ کدھر گئی ہو بتائیں اردو میں بتائیں باہر گئی تھی کہاں گئی تھی کہیں دور اچھا تو مزہ آیا تھا جاز جی اسی طرح کا جاز تھا کہ بڑا تھا بہت بڑا تھا بہت بڑا جاز تھا چلو تھینک یو چلو جی ادھر آ جائیں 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 اچھا دا ګورې چې د فلاینګ کلب کې لږ تاسو ته کپتان صاحب ما که سر تاسو لږ رالی وپوښئ یو دوه څلور خبرې لږ کوو دا لږ ولې سر دا لږ ولې دا چونکې نن فضاییه ده یوم فضاییه ده سر زه دا غواړم لږ غونته کې په دې باندې ستاسو یو خپل ایکسپیرینس دی دې باندې جي لږ خبره اتر وکړئ ها سر دې باندې خبرې دا کم جاز دی دا جی دا زمونږ سیسنا 172 دی ټیک شو سر بدل This ټول نه پاپولر جاز دا سیسنا 172 ټول نه پاپولر دی دا Oh yeah, 172 Cessna 172 Right, sir. it's a 4-seater رائټ سر دا موږ سره چې کوم پرټیکولر ورژن دی دا هاک XP2 دی اوکې جی This Hawk is SP2. XP2. Okay. This is the most powerful of all the 3 Cessna 172s. رائټ سر Kana? No, this is a very good performer. And da tasla do da gadar ki it's a family aircraft, it's a training aircraft, and it's a charter aircraft also. That is its virtue. Oh, yeah. تاسو ماشاءالله almost 15 کال جی you remain with the Pakistan International Line جی جی. هر یو جهاز چې کوم د تاسو فلای کړی دی Every aircraft. هر یو ګډ تتلی بالکل اول خو تاریخي خبردار چې this flying cub was founded by your great father Mr. Rauf. Oh, yeah. یو خدای یو ډېر لوی My history father دا founded this flying club. this, بالکل. Peshawar Flying Club. Because he loved flying himself. نو تاسو هم بیا جی you Oh, were yeah. the only son you were the crime Oh, prince you know. نو تاسو هغه پلار ولا legacy روانه Legacy में रवाना करा जी جی. और जमा जुएम पदे फ्लाइंग क्लब का फ्लाइंग पूरा Imran is कर also mashallah flight instructor Good, here that- also. that is now third So generation we have 3 generations Three in this club. generation, Oh, जी. دا ور سر Three چې موږ generation. نن 7 هغه یوم فضاییه د جی، جی، جی. 7th of September جی، جی. and ټول د پاکستان کې چې کوم we are celebrating it we are observing it فضاییه چې زموږ ډېر یو مضبوط طاقت دی and it is known all over the world It is Very known all over famous. the world. why sir why what That- is the basic reason The basic reason is there is basically your training. okay sir فضایا یو داسې دغه دی چې رسالپور کې چې تاسو ټریننګ کیږي که نه it is not only دا گیم چې دی دا صرف د فلایټ ټریننګ نه دی right sir هغوی ایجوکیشن کې هم تاسو نه پرېږدي په ایجوکیشن کې هم تاسو اوچت غواړي هغوی right sir دین هلته ګرومینګ ډېر کېږي هلته ګرومینګ ډېر زیات کېږي in fact they not only make a pilot out of you they make a man out of you ماشاءالله فضایه کې دا یو شی دی که نه دا ټول دا ټریننګ studies grooming flight instruction ground instructions and plus finesse right sir finesse هلته چې کوم بنده روزي هغه ډېر well groomed دي Right, sir. ډېر well educated دي besides being a pilot right sir که نه and he is very refined okay که نه نو this gives him a much greater sense of اوس responsibility موږ لکه ګورو کنه نو چې دا هغه بیا څه کار کوي که نه he relates better with او it دا اوس کله کومه دي ترلو جی. دا اوس ماشاءالله چې کومه دا مارکه حق جی جی ها جی ها جی او سده بیان المرصوص جی، جی. دا شو شکنه جی، جی. دا خو دا اتھورټي و دیکھیے بس- it was an authority No, always او ځکه چې تاسو 1963 رافل ته یو ګورئ 63 71 ها. اور this مرصوص بنیان المرصوص مرصوص او جی او چې کوم به کنه
the Air Force, Pakistan Air Air Force Force. ځان prove کړی دی Yes, لیکن. بالکل Always it has proved دا تاسو itself. ګورئ 6 کا مطلب جنگ ارسی گئی کا politically کارسی نہیں گئی. جی، But when it comes to flying Flying, and engaging with the enemy, then you are much PAF professional. has performed Profe- professionally So, and always. what I'm saying that Ah, look at that one of the modern, latest technological equipped the aircraft which is Rafale. رافیل جی ہاں. That's are being down by the Pakistan Air Force and ہمارے زمانگ خپل عام د جازونه چې کومنګ سره دي. We don't have Rafale. Actually- we don't have the technology. Actually, Rafale, no doubt, it is a very high-tech aircraft. Yes, sir. Compared to the J-10C which shot it down. Yes, sir. It is a much higher-tech aircraft. Yes sir. خودی کې thinking and strategy counts. Yes sir. هغه ډېر لوی دغه دا دی چې thinking and strategy. اوس رافیل کې چې کوم پایلټ ناست دی, he can't handle his weaponry and the technology of the aircraft Okay. even to 50%. Yes. Then Then if he he's can't nothing. do it, Okay, then then he's he's nothing. nothing. Oh, yeah. But on the other side, J-10 being much of a lower aircraft technically than the Rafale, but if the pilot sitting inside is capable of 90 to 95% of its technology, he will shoot the Rafale down. Yes sir. تاسو جلی پلیز ټیک یور سیټ سره خبر چی ته پښتو یک اردو ہے پښتو ها ته څنګه ته نوم وایا ته ماشاءالله یو ار ان دس بلیف کیډټ کالج کې ها جی او سکه ته زه اوس پڑھائی کوم په الحال سویم کې د خیره ګریډ 8 8 ګریډ 8 کې اوکې ها ټیک شو او سدي ته فیوچر کې لکه څه جوړېدل غواړي لکه ګور دا پرون 6 سپتمبر او نن Army یوم officer. فضائیه ده پرون د آرمی زمونږ راز د ګریټ آرمی اف پاکستان نن د فضائیه راز ده ټیک شو ته بخبل است جوړېدل څه غواړي زه چې د ارسه ته ګورم آرمی د پولیسان د آرمی ارسه ته ګورم زمام خواهش دي چې زه آرمی جوړه شم آرمی افیسر ها آرمی ته تک غواړي کنه مطلب وان چې جاین آرمی او زه مطلب داري اي کې مخکې ورشم لیفټننټ اینڈ کیپټن اینڈ میجر اینڈ سو آن یس ٹھیک شو کنه اٹس Yes. گریٹ تاسو نو چې ته سویم کې سبق وای اردو اچھا سوری کتنے میں پڑھ رہی ہو میں 9 میں ہوں ہاں 9 میں نائنتھ میں ہو اچھا اور آپ کے سبجیکٹ کیا ہیں میرے سبجیکٹ میڈیکل اسٹوڈنٹ سائنس ہے اچھا آج کیا کچھ دیکھا یہاں فلائنگ کلب میں جی مجھے بڑا اس میں سے فخر ملا ہے پہلی کہ دفعہ دیکھا ہے جی بالکل اچھا اچھا کہیں فلائی کی جہاز میں گئی ہوگی نہیں نہیں آپ گئی ہیں نو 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 اچھا تو مزہ آیا آج آپ کو بہت جی جی بالکل سب کو مزہ آیا آپ بہت مزہ آیا یہاں پہ سب کچھ ایکسپیرینس ہوا ہے پہلی بار. دیٹس گریٹ آ جاؤ موږ فضائیه پی ای کیپټنز ډېر مضبوط خلک دي ستاسو څه ایکسپیرینس دی څنګه اوس داسې خبر راته راغلی یا چې ته کپتان صاحب سره فلاینګ کې چې ته جازې اخوا دې خوا کړی یا رولي یې تاسو ایکسپیرینسز خو ډیر زیات شوي او بعض اوقات داسې سچویشن راشي چې تاسو به پاسنجرز نه انفارم کوئ چې داسې څه ایمرجنسي ده یا څه داسې خطره ده یا څه خبره ده ولې چې نه بیا پینیک جوړیږي نو ډیر زیات خبرې پکې کله اور ولګي کله انجن کې اور ولګي کله لینډینګ ګیر چې کوم دی هغه نه ډاون کیږي کله څه نور څه داسې پرابلمز راشي پکې نو خبرې خو ډېرې زیاتې دي چې هغه په دې لږ شان وخت کې انسان ویلې هم نشي او دا ده چې بیا وروستو البته یادو او بیا ورپورې خاندو چې څنګه مونږ پینیک شو او یا څنګه خبرې شوې وي ولې چې ما خو ډېر زیات فلاینګ ایز ا سینیر پرسر او فلایټ پرسز کړی دی نو دې که خو بیا هغه انچارج د کیبن نو ډیر ټایم به داسې و چې څه ایمرجنسي به راغه نو هغه سچویشن کنټرول کول به لږ شان موږ ته هینډل کول لږ ګران به شو ولې چې انسان په خپله هم ویریږي او بیا داسې ټایم کې سچویشن چې کوم دی هغه هینډل کول لږ شان تاسو بل ګران یو کریډنشل دی کنه یو ریمین د وی وی آی پی کرو تاسو پریزیدنت سره تاسو تللی پرایم منسٹر سره تاسو تللی آرمی چیف سره تاسو ټریول کړی دی ایر فورس سره تاسو ټریول کړی دی لوی لوی خلکو سره امبیسډر سره از وی وی آی پی کرو هاو از دیٹ ایکسپیرینس او جی بس دا د چې هغه سره خو هغه دلته مطلب ای کی بعض چیزونه داسې چې بنده ډیسکلوز کولای نشي کنه هغه خو خپل جی هغه نور جهان و الله پاک دی وبخي هغه سندرو والا چې نو هغه به اکثر داسې وشو چې به تاسو کم میک اپ استعمالوي او څنګه دغه کوي دا به او بیا به داسې کېده چې هسې عام یو کیبن کرو چې خو بیا چې کوم ډیسټینیشنز دي هغه ځي ته لاړه او ټول ارڅه دغه وشو بس نو شکر الحمدلله ما خو تقریبا سوای د انټارکټیکا چې ما تقریبا ټوله دنیا کتلې ده نو دې کې دا وی آی پی فلایټس به وای کې چې بیا لاړو نو داسې ځایونه چې چېرته به بیا زموږ ایرلاین نه تلو هلته به هم بیا موږ لاړو او هغه ګډ ستمبر په حواله خبره تر کوو کم لوی ډسټینګوش تاسو ته چې ملاو دي لوی اعزازات تاسو ته ماشاءالله بلا افیتی تاسو د لاندې لګولي دي ماشاءالله زبردست دي کم مطلب الحمدلله دا 6 ستمبر د ځل چې کوم د خدای تعالی فضل سره 6 ستمبر عید میلاد النبی
په یو ورځ باندې چې کوم دا رتلن ډېر انهونی ونه شي دا د الله تعالی فضل ده د هغه کرم ده چې مو 6 ستمبر د حضور پیدائش پرې باندې کوو لګیو ماشاءالله ډېر ډېر ده یو عید میلاد النبی صلی الله علیه وسلم 6 ستمبر 7 ستمبر and the celebration Khyber TV and we are very much live from Peshawar Flying Club څومره حکومت خلک یو چې ملت ظلمات الا نور حضور چې کوم دا پیدائش چې کوم دا روشنی کرنو کنه هغه سره کفر خلاف اسلام دین راغلو او دا څومره کفر څومره نقصان او جنکې به کوله مړولې به بوتانو ته به سجده کوله چې حضور راغلو نو ارشه بدل کو خانقاه باروخه بدل کا نو مطلب دا چې حضور رتلن چې کوم دا 6 ستمبر چې کوم دا موږ خوش کتوین دا چې د 6 ستمبر نو ان شاء الله پاکستان بو دا مو دا برکت عظمت دومره امپورټنس دی 6 ستمبر مطلب ولې دومره امپورټنس ولې دی دومره اهمیت ولې زه I just wanted دا زمونږ جنریشن نوی لکان ولړ دي کیډټس جنکه ولړ دي دا غي ټیچرز ولړ دي زمونږ د دې دا سټاف ولړ دي دا منګ لکه ځوان کولته شیخ خور غواړو This is the basic responsibility of TVR or the Khyber television. Manka neve generation ji manga laka da aware kol wadu. So what is in your mind being an experienced brigadier? Seba nevi generation de par jugumda the 6 September Sialkot ke o Lahore ke ji on be attack kade Shaukat gol tasu khpal part and parcel of all wars hoy kana خپل تاسو جنگ کړی بالکل هغه تاسو جی یس سر نو اور به چې کوم دا شوکت بلوچ حالت نه لاهور کې چې مو مخانه کلب ته څو او زب مو بالته کې چې فنکشن بناو هغه شوکت بلوچ تا وزګو په سرکوټ باندې اٹیک کو نو چوینډ کې مو پټنه چوینډ کې واټم کې نو زه چې کوم دا جبرالټر فورس کې روانو کنه انفلټریټر په تور باندې نو ماته پټنه چې کوم دا بندوبست کو چې دا افسر چې کوم دا پکا چې راشي بجای چې انفلټریټ کی انډیا ته انډین هډ کشمیر ته نو بهتر بدایي چې د خپل پټنه کې راشي جنگو کې نو ما 14 اگست باندې شو ودو نو ود چې کوم دا ما و چې به پوسټپون کو 65 باندې 14 اگست 65 باندې نو والد سے میں چې فوجي زور هغه چې نثینګ ډوینګ 16 تاریخ باندې وتا ودو کا بیتا اوکے نو هغه قدرتی ما پوسټینګ کینسل کو چې کام ایریا ته ورسېدم کنسنټریشن ایریا مو چک بابا بوري رک چک هغه کنسنټریشن ایریا الته چې ورسېدو نو غیر ځبانه د اٹیک کړو او مو 25 کیولری چې کوم دا د ارمن یونټ دا ډېر زبردست مین اف سټیل لیجنډري هغه ورته ملو شوی نه مې ماشاءالله مین اف سټیل هغه ته اوکے هغه ډېر قرباني کړې وي او دوا افسران چې کوم شهید شوی ورکه اور بس اوس یې ټول نه مې یاد دي کنه نثار کې سی او 2AC سے کنه میجر سکندر او افندی صاحب میجر بل یو میجر رضا بلو احمد دوست کوړن چې کوم افندی صاحب was a much popular تو ګره ماته هغه چې مو ملک محمد حسین مو کمپنی کمانډر وو هغه الفا کمپنی او ارزر سکواډن چې لاړو کنه ګډګور تا نو هغه چې رشو کو دشمنانو ټینکونه چې په سټ لاړو سپیس ټینکونه په التکې پرې شو سپیس ټینکونه چې پرتو نو ماته کرنیل کو چې ملک چې ته لاړو ملک خو چې دی ګډګور ماته چې الته پوزیشن خره نو کنه میجر ملک چې میجر ورسته په کرنیل جوړ شو کنه چې ملک چې ته لاړو ته ورپسې ورشه ورته چې یو شوډ کم بیک ټو ګډګور هغه مخکې لاړ ده 4 ورته ورسېدو جوش کې راغلی هغه سوري دیو چلو جلدی کرو رائٹ سر دا څه ویلو کنه نو هغه زه ګاډي کې روان شو سره ما سره ډرایور نو ډرایور شو کو چې ټانک ویلاړ دالته کې او جی سنچورین ټانک وایول اته الیفنٹ ټانک به ورته لګا الیفنٹ ډیویژن ولته کې نو ها ګاډي ودرول مله کزا کنل سم مپرین دي چې کوم نو زه داسې سایډ باندې نو ټانک خالي سٹارټو پرشي دشمنانو سپیس ټینکونه چې دی ور لاینګ سټینډینګ دی نو مو چې کوم دی مخ ویرو ملک صاحب 2AC او صوبیدار غلام حسین هغه یې چې ملک صاحب تو آگے گئے ہیں میں نے کہا ملک صاحب کو میرے ساتھ آؤ بیٹھو آئے اسے واپس لاتے ہیں گڑگور میں اس نے پوزیشن لینی ہے بس منہ واپس چلا گلو وہاں پر التک آپریشن آرڈر منہ تو ملا شو آگا منہ والا افسر التک ویلاڑو میں سچ کہتے گاڑی کے ٹینک کے ویسے دائی دے گا آپریشن آرڈر تو ملا شو آرڈر چکم دی فوراً چی دی اٹم کے گجروالا کے یو کور بو اٹم کے
General Rana Bakhtiar Rana was the corps commander. There was only one corps at that time. نو بختیار رانه ته چې شینو ولګي دوی حیران شو چې دا خو پورا د دې کې ایلیفنٹ ډیویژن راغلی دا 1 آرمر ډیویژن دا 6 ماونټن ډیویژن دا او 2 انفنټری برګیډ دی دا خو ډېر ستر فوج د دلته خو پورا تبعی صحیح ده ریسیپ ټیک شو جی لاره پایلٹ والے تاسو لګ راشي داسې تو خود اس چیزوں سے عادت ہے کہ نا مطلب آپ تو عادت ہے نا ان چیزوں کی نا جب آپ باہر سے یہ چیزیں دیکھتی ہیں نا کہ یار میں نے یہ چیزوں کو ہوا میں اڑانا ہے اس وقت آپ کا کیا ہوتا ہے ایز اے پائلٹ آپ کے مطلب ذہن میں کیا کچھ گھوم رہا ہوتا ہے اس وقت تو یہ ہوتا ہے کہ یہ پاسبل بھی ہے ہیومنلی کہ کوئی اتنی بڑی مشین اس کو کوئی اڑا سکتا ہے لیکن جب اس کی ڈیپتھ میں جاؤ اس کو پڑھو بہت انجوائے بھی کرتا ہے بندہ سیکھنے کو وہ ہوتا ہے کہ اچھا یہ ہے اس میں اس طرح ہے تو کافی انجوائے بھی کرتے ہیں نالج میں اوبیسلی طرح جو مطلب سپوز آپ نے اس کو فلائی کیا تھا جی یہ زولو ٹینگو اس کا جی اس کو فلائی کیا تھا آج کیا یادیں اس کی ذرا تھوڑا سا بتا دیں جب آپ پہلے آتی تھی ذرا تھوڑا سا ڈیمو کر دیں سپوز آپ آ رہے ہیں یو آر جسٹ گوئنگ ٹو فلائی تو پہلا ذرا ڈیمو دکھا دیں کیونکہ آج یوم فضائیہ ہے تاکہ لوگوں کو پتہ چلے کہ واٹ از دا ایگزیکٹ ڈیمانسٹریشن جب ایک پائلٹ آتی ہیں اور آپ جاتی ہیں اور اس کو پھر اڑا لیتی ہیں ٹھیک ہے تو تھوڑا سا کر سب سے آپ کو جہاز ریڈی مل جاتا ہے ٹھیک ہے وہ انجینئرنگ سٹاف آپ کے لیے کر دیتے ہیں سب سے پہلے انجینئرنگ سٹاف جو ہے نا وہ آپ کے لیے فیولنگ وہ کلیئر کر سب سے پہلے ان کی کلیئرنس چاہیے پھر اس کے بعد آپ یہاں پر آتے ہیں سب سے پہلے آپ نے 360 کرنی ہوتی ہے 360 لائک آپ نے پورا آپ جائیں ذرا 360 بھی جائیں خود دکھائیں کیا کرنا ہے دکھائیں یہ ہے کیا چیز پہلے اس پہ ذرا مجھے بتائیں آپ اس طرف دیکھیں تھوڑا سا اچھا یہ عام اس میں آپ کہتے ہیں کہ جب جہاز پہ ہوا لگے اچھا یہ اس کے لیے یہاں پر آپ ہول دیکھ رہے ہیں نا جب ہم اس کو اتارتے ہیں اور یہ دس از دا موسٹ امپورٹنٹ اسٹیپ اچھا جی کہ اس میں آپ کی ایئر جائے ٹھیک ہے اور یہ سب سے پہلے آپ نے اتار کے یہ رولز ہیں 360 رولز ہیں کہ آپ نے یہ اتار کے وہاں پہ پاکٹ میں رکھنا ہے ٹھیک ہے اس کے بعد آپ ادھر آئیں گے ٹھیک ہے یہ پورا آپ نے چیک کرنا ہے اوکے اور یہاں پہ آپ نے 360 کرنی ہے یہ آپ نے یہاں پہ اس کے اسکروز چیک کرنے ہیں بالکل ایز اے پائلٹ جی بالکل بالکل اچھا اور اس کے اوپر یہاں پہ یہ بھی آپ نے چیک کرنا ہے ٹھیک ہے یہ بھی کوئی لوز تو نہیں ہے کوئی مطلب کوئی چیز نٹ بورڈ نٹس کوئی لوز تو نہیں ہے جی آل دو انجینئرنگ سٹاف یہ کر لیتے ہیں لیکن ایز اے پائلٹ یہ آپ کی رسپانسبلٹی کہ آپ خود بھی چیک کریں اچھا خود چیک وائپر نظر نہیں آئے ضرورت نہیں ہے نہیں ہوتے ہیں لیکن ابھی اس میں لگا نہیں ہے ہٹا دیا اچھا ٹھیک ہے اچھا پھر اس کے بعد نیکسٹ اسٹیپ کیا ہوتا ہے نیکسٹ اسٹیپ آپ نے ادھر اسٹیپ رکھ کے اور پھر اوپر فیول چیک کرنا ہے اوکے یہ دس از دا اسٹیپ جی یہ اسٹیپ کر کے یہاں پہ رکھ کے اور ادھر اوپر جی اچھا دس از دا فیول ٹینک جی یہ فیول ٹینک اوکے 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 جی پھر سیم پروسیجر اس ونگ کو بھی چیک کرنا ہے آپ نے کہ ایوری تھنگ از فائن آ جائیں ٹھیک ہے ٹھیک ہے آپ یہ ونگ پورا ایز اے پائلٹ جو ہے نا جی پورا ونگ آپ نے یہ لائٹ چیک کرنی ہے ٹھیک ہے آ جائیں اچھا اس کے بعد آپ نے یہ فلیپس چیک کرنے ٹھیک ہے کہ یہ صحیح موو ہو رہے ہیں آپ نے دوسرا بھی دیکھنا ہے کہ وہ صحیح موو ہو رہے ہیں اور یہاں سے یہ بھی اسموتھلی موو ہو رہے ہیں تو وہ باقاعدہ ہوتا ہے جی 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 آپ بھی کر لیں دیکھیں دیز آر دی فلیپس جی یہ فلیپس جی جو آپ کی لینڈنگ اور ٹیک آف کے وقت ٹیک آف کے وقت تو یہ اسی کے ساتھ وہ ہیں جی اوکے دیٹس گریٹ پھر یہاں پر بھی ایک چھوٹا سا نٹ ہوتا ہے اچھا جس کو آپ نے چیک کرنا ہے کہ یہ موو ہو رہا ہے اچھا اوکے اس کو موو ہونا چاہیے یہ اسٹک نہیں ہونا چاہیے اچھا اچھا یہ جو اندر کی طرف جی یہ اندر کی طرف پائلٹ کو پتہ ہے نا جی یہ ٹیکنیکل چیزیں تو یہ اندر سے موو ہونا چاہیے اگر موو نہیں ہو رہا آپ فوراً ٹیکنیکل سٹاف کا یہ پوائنٹ تھوڑا سا دکھا دیں یہ جو آپ نے کہا یہ موو ہوتا ہے نہیں ہوتا کیونکہ بہت امپورٹنٹ اور ٹیکنیکل بات آپ کر رہی ہیں یہ یہاں یہ چھوٹا سا جو ہے یہ آپ کر لیں اچھا اچھا اس کی موومنٹ آپ دیکھتے ہیں اف اٹ از اسٹک تو فوراً یو آر گوئنگ فار گراؤنڈ کے پاس جاتی ہیں اوکے نن خیبر ٹی وی جی تاسو له سپیشل کیس پایلټ لایبا سره لاریب سره تاسو له چکم نه غيو دا کی تاسو له شي لګي پوچھے کې نہیں اچھا یہی اجاز تھا جس کو آپ نے فلائی کیا ہاں جس پہ ٹریننگ کی ذرا بیٹھ جائیں تھوڑا سا اس کے اندر اس پہ ذرا تھوڑی سی بات کر لیں اس پہ ذرا کہ جب آپ جہاز میں بیٹھ جاتی ہے تو کیا کرتی ہیں سب سے پہلے تو آپ نے پہلے یہ چیک کرنا ہے تو ہم نے وہاں بھی کیے تھے لیکن ہم نے یہ بھی کرنا ہے کہ یہ فل جا رہے ہیں اور ہم نے چیک کرنا ہے کہ یہ فل فلیپس اسموتھلی موو ہو رہے ہیں ٹھیک ہے ٹھیک ہے دین اس کے بعد آپ نے سارے سسٹمز چیک کرنے ہیں اچھا ذرا سسٹم پہ بات کریں کون کون سے سسٹم آپ کے سامنے نظر آ رہی ہیں اچھا یہ آر پی ایم ہے یہ اگر بات کریں تو یہ اسپیڈ کی ہے اوکے ٹھیک ہے یہ ہمارے پاس ڈائریکشنز کے لیے ہیں نارتھ ویسٹ ساؤتھ ایسٹ
ठीक है, ये ऑल्टीट्यूड है ओके हमारे पास कि कितना मतलब है, कितनी ऊंचाई जी पे है? कितना ऊंचाई Right, पर है। right. ये हमारे पास ADF है, ऑटोमेटिक डायरेक्शन फाइंडर। ओके ऑटोमेटिक डायरेक्शन फाइंडर। अच्छा बिल्कुल, ये अगर कहीं डायरेक्शन मतलब आप भूल गए हैं या तो भूल फिर गए आप ये या ऑन कर लेंगे। अच्छा इसको ऑन करे तो आपको डायरेक्ट उसी जगह पे जी, ले आप जाएगा। पहले अपने रनवे की डायरेक्शन आपको पता होनी हाँ, चाहिए, ये तो साफ आप हो। इसमें आप डाल देंगे और फिर ये आपको ओके वहाँ पे ले ऑटो जाएगा। पायलट जिसे जी। कहते हैं वहाँ पे पहुँचा देगा। जी, फिर ठीक और है। ये वर्टिकल स्पीड लिमिट है। ओके ये आपको बता रहा है कि अगर आप अगर क्लाइंब करेंगे तो ये अप जाएगा और अगर डिसेंड करेंगे तो ये डाउन जाएगा। दैट्स ग्रेट। ठीक है, ये क्लॉक है आपको हमारी, ये हमारी डायरेक्शन है कि हम किस डिग्री पे जा रहे हैं। दैट्स ग्रेट। ठीक है, ये हमारा बताए हॉराइजन है कि इस पे हम ऊपर हैं, ये ऊपर जा रहे हैं या नीचे जा रहे हैं। ठीक है, ठीक है। ये भी हमारा एयर स्पीड है, एयर स्पीड इंडिकेटर है कि मतलब कितने वहाँ पे पे यानी क्रूज स्पीड आपका जी क्या है? और एरियल जी और कितना आपने कितने पे टेक ऑफ करना है, Right. कितने पे आपने लैंडिंग करनी है। और ये हमारा ये रडर्स के लिए। अच्छा ठीक है, ये जो हम इनका यहाँ क्या पे- फंक्शन है रडर्स का? ये ग्राउंड पे, ये आपको ग्राउंड पे आपका इसका काम नहीं है। ओके। जब तक आप ग्राउंड पर हैं तो आप रडर से कंट्रोल करेंगे। अच्छा मतलब इसकी जो डायरेक्शन वगैरह जी। नीचे ग्राउंड पे टैक्सिंग जी, वगैरह टैक्सिंग में वो आपका- नीचे से जी, वो नीचे Rudder, वो से। पाँव से आप करेंगे बिल्कुल। यानी मतलब बॉडी पार्ट्स को स्पेयर नहीं रखा है। जी, वो आप ऐसे करेंगे। और ये ग्राउंड पे कंट्रोल कॉलम का मैं समझ गया। काम हाँ, नहीं है। वो ठीक एरियल है? कंट्रोल है सारा। जी। पाँव में नीचे ग्राउंड वाला है। जी, और फिर जब आप ऊपर चले जाएंगे तो ये रडर्स हैं आपको टर्न देने के लिए, ताकि जहाज का बैलेंस ठीक रहे। ओके अच्छा ये मुझे बताइए खैबर टीवी देखती हैं? सच सच बताएं। ज़्यादा नहीं लेकिन कभी कभी। कभी कभी जी, क्या कभी ज्यादा कभी। पसंद है खैबर टीवी में? खैबर टीवी में मॉर्निंग शोज मैंने देखे थे। मेरी माशाल्लाह। एक दूर की कज़न थी, उनका कोई इंटरव्यू था। अच्छा, तो उसके लिए मैंने देखा ये था। हमारे मॉर्निंग पेशावर से जी, या morning, इस्लामाबाद जी, में जो होती जी। है हमारी जो मोहतरमा मीना शम साहिबा करती है या इस्लामाबाद से होती है जी। काजी साहब जो या K2 पे मिशी खान जो जी। करती हैं। अच्छा वो आप देखती रहती जी, हैं? वो अक्सर मैं माशाल्लाह देखती मॉर्निंग का आपका है जी, थोड़ा सा morning एक्सपीरियंस। का, जी। दैट्स ग्रेट। जी। और क्या म्यूजिक वगैरह? यू आर म्यूजिक बिकॉज आप तो शेरी हो ना तो नेचुरली पश्तो का तो थोड़ा सा होगा आपका। पश्तो बस थोड़ी बहुत बोल देती हूँ। अच्छा और वैसे म्यूजिक पसंद है? नॉर्मल। जहाज में कोई इसी जहाज में होता है नहीं, म्यूजिक? बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं मैं तो चाहता हूँ इसमें भी छोटा सा म्यूजिक का हम लगा दें। नहीं, इसमें म्यूजिक होते जो आप आरटी कर रहे होते, आपके कानों पे हेडसेट हाँ लगा तो हेल्प होता कराता है कहीं से आरटीसी? है। नहीं नहीं, वो आपको इंस्ट्रक्शन दे रहे होते हाँ हैं, ना वो- हाँ ना मैंने कहा वहीं से कि रेडियो पकड़ा हो तो मैं इंस्ट्रक्शन दे रहा कि भाई पहाड़ है और वहाँ गाना बज रहा हो कि जी सानू नेर वाले पुल ते बुला के वो तो बड़ा गड़बड़ हो जाएगा। ओके दैट्स ग्रेट सो माशाल्लाह यू हैव एंजॉयड फ्लाइंग। बिल्कुल। माशाल्लाह आइए आइए नीचे आ जाएंगे। माशाल्लाह थैंक यू वेरी मच लारेब। ख़वातीन मैं इसलिए चाहता हूँ ना कि ख़वातीन थोड़ा सा वो हों, मतलब आए इस फील्ड में आए देखें ना यू आर ब्रेव वन। अच्छा फिर उसके बाद टेल है हाँ जी, फिर उसके बाद आपने ये नट्स भी देखने। ये करना है जी, ये जहाँ पर नट्स लगे हुए हैं ना, ओके कि कोई नट अगर लूज है तो वो गिर जाए। अच्छा योम फ़ज़ाइया पे ख़वातीन व हज़रात आप हमारे खैबर टीवी लाइव जो आप पेशावर एयरपोर्ट से ये सब कुछ आप मुज़ाहिरा कर। अच्छा ये क्या चीज़ है? व्हाट इज़ दिस? ये वहाँ पीछे हाँ आ जाए प्लीज़ आ जाए। हाँ ये जब आप रडर देते हैं जो मैं आपको बता रही ये थी, जी हाँ जी, ये उसके लिए। ओके वो जो लगा हुआ है जी, यूं जो उसके होता है। लिए। अच्छा जी, तो जी। ये भी होता है और उसके साथ वो भी चलते जी, हैं? वो भी अच्छा ये सिमल्टेनियसली? बिल्कुल जी, जी, ओके अच्छा टू मेंटेन या नीचे आने या ऊपर जाना तो अच्छा उसका होता है। और इसका काम क्या है? और ये आपकी वो है ना, आपने अच्छा, मूव राइट लेफ्ट दैट इज मैन रडर जी जी, जिससे और आपकी इसके लिए- डायरेक्शन है। जी जी और इसके लिए ये भी ज़रूरी है कि इस पे भी नट्स लगे हुए हैं, इसको टच होना चाहिए। ओके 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 जी। ओके ओके ये भी टच होना चाहिए। मतलब मामूली सा अगर थोड़ा सा फर्क जी। रह गया नहीं वो फिर आप डेंजर में हैं। जी जी बिल्कुल ओके, डेंजर में। ओके। फिर आप उनको बताएंगे टेक्निकल ग्राउंड स्टाफ को या टेक्निकल आ जाए मैं समझ गया। आ जाए थैंक यू वेरी मच लारेब। हाँ तो अभी दोबारा कब जहाज उड़ाने का इरादा है? इंशाल्लाह बहुत जल्द। बहुत जल्द बड़ा जहाज में आप बैठ जी, गए ना इंशाल्लाह। अब तो आजकल तो मतलब बड़े जहाज लोग उड़ा रहे हैं और वो करें आए दैट्स ग्रेट। जी ګرانو کتونکو تاسو د پېښور فلاینګ کلب نه زمونږه سپیشل ټرانسمیشن ګورئ د خیبر شهر او په دې کې نن مونږه د 6 سپتمبر یوم دفاع او 7 سپتمبر یوم فضائیه په حواله باندې تاسو له لایو معلومات درکو او د کې هر هغه شی شته کوم چې د دې ورځې مناسبت سره ډیر زیات اهمیت لري چونکه 6 سپتمبر حواله پرونه نو زمونږه د دې صوبې یو ډیر لوی نامه یو نرځوان کنل شیر خان شهید نشان حیدر د چا تعلق چې سبب سره راځي چې ګورو چې کنل شیر خان شهید
په کومه حواله باندې هغوی ته نشان حیدر ورکړی شو او د دې نه علاوه د هغوی کارنامې څه وې. زه چې سبا ته لاړ شو او په خپله د کرنل شیر خان شہید دا کارنامہ اگورو. خیبر پختونخوا کی سرزمین جس نے بہت سے شیروں کو جنم دیا ہے اور جس میں ایک ضلع سوابی بھی موجود ہے. سوابی نے ایسے شیر کو جنم دیا جو نام سے نہیں بلکہ کام سے بھی شیر ہے. کیپٹن کرنل شیرخان شہید 1970 کو ضلع سوابی کے ایک گاؤں نوا کلی میں پیدا ہوئے. کیپٹن کرنل شیرخان کے دادا غالب خان کا تعلق خیبر پختونخوا کے علاقے سوابی سے تھا اور وہ 1948 کے جہاد کشمیر میں کرنل شیرخان کے ساتھ تھے. 1 جنوری 1970 کو ان کے ہاں پوتے نے جنم لیا تو انہوں نے اس کا نام کرنل شیرخان رکھا تاکہ تحریک آزادی کشمیر کے ایک مجاہد کا نام ہمیشہ زندہ رہے. گورنمنٹ کالج سوابی سے اپنا انٹرمیڈیٹ مکمل کرنے کے بعد انہوں نے ایئر مین کے طور پر پاکستان ایئر فورس میں شمولیت اختیار کر لی. اس دوران انہوں نے 2 بار پاکستان آرمی میں کمیشن حاصل کرنے کی کوشش کی جس میں دوسری دفعہ کامیابی حاصل کی اور 1992 میں پاکستان ملٹری اکیڈمی کاکول میں شمولیت اختیار کی اور جنوری 1998 میں انہوں نے خود کو لائن آف کنٹرول پر تعینات کے لیے پیش کیا جہاں وہ 27ویں سندھ ریجیمنٹ کی طرف سے ندر لائن انفنٹری میں تعینات ہوئے. پاکستان اور انڈیا کے درمیان کارگل کے مقام پر جنگ شروع ہوئی. 2 جولائی بھارتی فوج نے کارگل پر 3 حملے کیے. 4 جولائی بھارتی فوج نے 11 گھنٹوں کی لڑائی کے بعد ٹائیگر ہلز کا علاقہ واپس لے لیا. 29 جون کو پاکستان کی وزیراعظم نے پاک فوج کو پیچھے ہٹنے کا حکم جاری کیا. جنگ بندی کے آرڈر کے باوجود ٹائیگر ہلز کی کمانڈ کیپٹن کرنل شیرخان کر رہے تھے جس کے پاس کل 30 جوان تھے جنہوں نے ٹائیگر ہلز پر 5 پوسٹ بنائے تھے. بھارت نے ٹائیگر ہل کو واپس لینے کے لیے بریگیڈر MPS باجوہ کو ٹاسک دیا جس نے ٹائیگر ہل پر 8 ناکام حملے کیے. باجوہ کے مطابق ان 8 حملوں میں ان کے 60 جوان ہلاک ہوئے تھے. بریگیڈر باجوہ نے ٹائیگر ہلز پر قبضہ حاصل کرنے کے لیے مسلسل کوششیں جاری رکھی. آخری حملے کے طور پر بریگیڈر باجوہ نے 2 بریگیڈر کو بھیجا. اس حملے میں شیرخان زخمی ہوئے لیکن بھارت کے بقول وہ پھر بھی لڑ رہے تھے اور آخرکار شہید ہو گئے. اس حملے میں پاک فوج کے باقی 27 جوان بھی شہید ہوئے. بھارت نے پاکستان کے 30 جوانوں کو وہیں دفنا دیا جبکہ بریگیڈیئر باجوہ نے کیپٹن کرنل شیرخان کی باڈی کو ٹائیگر ہل سے نیچے اتارتے ہوئے دلہی بھیج دیا. میں نے اس کو سول رپورٹرز کو بول کے میں نے سب کو باقیوں کو تو ان کی باڈیز عزت کے ساتھ دبا دی. اس آفیسر کی باڈی کو میں نے بولا کہ نیچے لاؤ. نیچے جب باڈی لائے تو میں نے اس کی جیب وغیرہ ساری اس کے نکالے. ان کے جتنے بھی لیٹرز تھے ان سے میرے کو پتہ چلا کہ اس کا نام کیپٹن کرنل شیرخان ہے. میں نے لڑکوں سے پوچھا کہ کیسے. انہوں نے بولا کہ سر اس نے بڑی بہادری کے ساتھ لڑائی ہے. میں نے بولا کہ یہ جو بہادر ہے اس نے بڑی بہادری سے لڑا, چاہے کچھ بھی ہو ہمارا دشمن ہے. میں ایک چٹ اس کے جیب میں ڈالنے لگا ہوں اس کی سائٹیشن لکھ کے, اور وہ سائٹیشن میں نے صرف یہ لکھی کہ کیپٹن کرنل شیرخان آف 12 NLI has fought very bravely and he must be given his due recognition. میرے کو بہت خوشی ہوئی جب میرے کو پتہ چلا کہ اس کو نشان حیدر جو پاکستان کا سب سے بڑا ایوارڈ ہے دیا گیا اور اس کے فادر نے آرمی کو تھینکس کیا. حکومت پاکستان نے کرنل شیرخان کی اسی دلیری اور بہادری کے احترام میں انہیں پاکستان کا سب سے بڑا ملٹری اعزاز نشان حیدر دیا. ان کی انہی بہادری کو نوجوان نسل تک منتقل کرنے کے لیے ان کے گاؤں کا نام کرنل شیرخان اور سوابی کے کیڈٹ کالج کا نام بھی کرنل شیرخان رکھا گیا ہے. وہ جو مد مقابل للکارتے تھے ہمیں, ہم جو سامنے آئے تو میدان چھوڑ گئے. مطلب دارے وی آر ویری گریٹفل
and 6th September that is Defense Day, and then एरियल हमारा 7 सितंबर, ठीक है जी, यौम फ़ज़ाइया। अब मैं पर्टिकुलरली सिर्फ एक क्लब के ऊपर बात करना चाहता हूँ। यू आर, आई विल नेवर से यू आर रिटायर्ड, यू आर रिटायर्ड बट नॉट टायर्ड, ठीक है ना? हाँ, मैं इसलिए सर कहता हूँ नहीं, यू आर रियल कंट्रीब्यूटर इन एविएशन इंडस्ट्री और बहुत सारा आपका वो है एक्चुअली कदे क्लब हिस्ट्री तासो वाड़ा माना बिल्कुल प्लीज जवाब दे मान खबरों की क्लब हिस्ट्री बांधी अब या खलको तो जिस सवेल वाड़े थ्रू खैबर टीवी स्क्रीन چې بای دا د دوره په خبر صدر کې دومره خپل هیستوریکل کلب دی نو دا د کلب سره د خلک سو کیږي او سکار جو کی گو وذ هیستوري کلب دا کلب چې دی جی په 1954 کې او جی زما والد صاحب او هغه ځان سره یو درې دوستان نور کړل او جی and the civil aviation approach کې چې موږ ته فلاینګ کلب جوړ کړ د civil aviation refused they refused چې موږ پنډا کې جوړو کلب تاسو حالت فلاینګ کا ودته نږدې رائٹ سر نو دوی بیا لاله رسالپور ته they took the help of the base commander رسالپور هغه وخت کې wing commander حسن هغه رسالپور base commander هغه نه help واغشت نو هغه ور سره help وکړ رائٹ سر نو هغه وخت کې هغه رسالپور کې ټایګر ماس جاز هغه فیز آؤٹ کو and they were inducting osters نو هغه ور سره دومره help وکړي چې درې سروسبل ټایګر ماس سم ولا راوستل دلته نو they built up everything they سلورو والو هغه وخت زما ډاډم الکو نو سلورو والا الکانو خپل جیب نه they had their first jobs نو خپل تنخواه نه یو کیټي جوړه کړه رائٹ سر to buy things for the club like fuel and like دغه compulsory employees داسې څه نه کنه to civil aviation requirements fulfill کولو لپاره they slowly and gradually they did that and they started the flying شروع کا حسن صاحب سره او هر څه د کلب برابر کړ چې civil aviation څه requirements ټولې پوره کړل په خپله نو 1956 کې دا پوره شو دی بیا لاړل واپس 2 کال ولګېدل بیا لاړل سیول ایویشن ته دې ځل ورته ووایې چې اوس تاسو له موږ څه نه غواړو اوس موږ هر څه په خپلو کړل تاسو راشه او زموږ دغه چې دی دا کلب چې څنګه موږ جوړ کړی دی دا ایگزامن کړه او بیا موږ له اپروول راکړه نو چې هغوی دا خبره ومنله نو ورسره رالل ورسره رالل او دغه چې دی نو د کلب ته ورسره رالل هر څه چوکتل نو دیر ور نو شارټ کمنګس هر څه پوره نو کلب جوړ شو بٹ د اونلی تھنګ واز چې هغه ټایګر ماس چې هغه ایر فورس رجسټریشن کې نو هغه هغه وینګ کمانډر حسن صاحب ټرانسفر کړل ټو سیول ایویشن هغوی په باندې دغه سیویلین مارکینګز ولګولو واپس یې کلب له ورکړل خو هغوی چې د کلب دا په خپله فل سوللی self effort وکړه to make the club نو هغوی لږ شرمنده غوندې مو civil aviation والا بیا نو when they were approving this club they also gave the club 2 brand new Oster aircraft no the club started with 5 aircraft and then the club was running and bya the club went to a position where it was declared as the best flight school in the whole of Asia. Great sir, that's great. Wonderful. And it was officially declared as that. Right. And the proof also lies in some flight schools in the UAE, where the proof lies that actually Peshawar Flying Club was declared the best flight school in Asia. Sir, now, mashallah, you are the elected CEO of Vision South Strategy. Where you want to see this great historical facility? No, the time I was handed over this club, it was at a complete standstill and with hardly any money left. No, Zama vision da ji che I want to take the club back to that same stage where it was declared as the best flight school in Asia. I want to get the club back there. Back on track. Yeah. Back on track. Back on track. Okay. And to also to propel it to the stage where it was enjoying this reputation as the best flight school in Asia. Of course. So I want to put it on track and get it to that level also. Yes, mashallah. So da zama koshish thi nu chos de ke zama os dalta shpag miash shpagni me miash to show pade seat bande no chiza kala de club taralaman da SCCP saram arse expire da civil aviation sar arse expire da are your government agency sar arse expire da toll jazuna grounded to the parts no da ground bande waladu toll none of the aircraft were serviceable and we hardly had any money
خو بس د الله فضل دی چې in about the past 6 months I was able to the SEC پی هغه ټول کار ختم کړ د سیول ایویشن سره چې څه پیمنټس وسه د هغوی ریکوایرمنټس هم پوره کړل د ټول جهازونه سپیر پارټس مې راوختل نو all 4 are serviceable څلور واړه جهازونه چې دي they are ready for take off ماشاءالله نو all are operational تاسو واو تاسو چکرو لګو جی ماشاءالله ښه دا تاسو څه کوي خلکو ته سویل غواړي جی هاو خلکو ته سویل غواړي چې خلک نه دي زما جی دوه کوېسچن دي زما یو 2 parts کوېسچن دي مطلب هاو ډو یو سی خیبر ټلویزیون اینڈ د خیبر رول اف خیبر ټي وي چې داسې سیزونو دپاره د موږ دومره ایکسپوجر کوو دومره سیزونه کوو هاو ډو یو سی دیٹ رول پرټیکولرلی on 6 سپټمبر and 7 سپټمبر زه خو د بالکل په دې شي کې زه بلیف دی زما چې خیبر ټي وي چې دی هغه موږ دپاره ډېر یو زبردست وینیو دی یو ډېر زبردست سټیپنګ سټون دی موږ دپاره which can project us to the whole public at large in this province and in the whole of the country نو زه خو خیبر ټي وي ډېر امپورټنټ کنسیډر کوم زموږ د دغه دپاره او بل خیبر ټي وي یو داسې ارګنایزیشن دی چې هغه په خپله موږ له دې سیزونو له راځي موږ ورپسې چېرته منډې نه دي والی بټ خیبر ټي وي کمز ټو اس اټ سیلف د دې زه ډېر مشکور یم د دې خبرې خیبر ټي وي دپاره نو دا سره جی ملګری ناسته را شي واز یور کولیګ دې باره کې تاسو څه وایي my own history is that I spent about 39 years and 3 months as a regular pilot in PIA. هغې نه پس بیا ما څلور کاله PIA سره and have flown contract each and every and aircraft. I have flown each and every aircraft in PIA from Twin Otter to 747 and even the 777. So how do you see, sir, Dr. Jannat role? Dr. Jannat was one of our cabin staff and mashallah she was the person and a senior person and she I saw as a very very progressive and professional lady in PIA and she was relentless. She has an amazing career and then she went on to become the base in charge at for KPK for PIA. Yes. And after one that of the historical posts, the very first one. So she ran the base very well. Then she went and became the catering in charge for Peshawar. And after that, she did her PhD. MashaAllah. And she did it in management sciences. Yes. So that is amazing and became Dr. Jannat after PhD. That is much amazing. She became Dr. Jannat. Dr. Jannat and she was the head of the HR department. Then she went and she became and retired as GM HR. Oh, yeah. Which is amazing, totally amazing. That's great. Career. That's great. MashaAllah. And now, amazing 2 kids. They are both doctors. And she always asks me, "Why mo khoto doctor shu ta sakadi di?" Ma tai mal dabgara lumu ki PhD kare da. But at last I got the one of the which referred the Brigadier Ajmal Khan that at the last I'm able through Khyber TV that I got pride of performance. Munga ho ٹھیک دا چې دا CPL PPL ATPL دار څه دا خو چې څوک دا ایجوکیشن ته وځي په خپله شرمېږو سمپل بي او دا PhD دا Ajmal Khan sir, thank you very much, sir. Considering my history, thank you, sir. I did all my flying from Peshawar Flying Club. Yes, sir. And I got my PPL, CPL instrument rating and everything from this club. Yes, sir. Joined PIA, did my ATPL again I did my flight check here. And after that, other than these licenses, I am a glider pilot also. I have got a glider pilot's license. And you are also the pioneer of this Peshawar Flying Club. The aero modeling history joda kade de. Exactly, I have a history in aero modeling. I have flown and I have a certificate for ultralight and sport aircraft certificate. Of course. And I have a skydiving certificate as well. I have that's great. About 7 parachute jumps also. Young leader tank troopers خبر موقع ہے رائٹ سر وہ کوم په مول شو زه په ذات خود ما ډېر څه کار کړی دي ازه ته مختصر کوم خو بیا زه د پی اف ولا یو خبره ته وکړم رائٹ سر او هیرو شو کوم کنه انا معلوم کوم هیر کو ټیم کې نو ډېر زته وي او هیرو لیجنډری کردار عالم سے باندې خبره کوي معلوم چې کوم کنه جی پاکستان هیرو دا کنه جی لیجنډری پرسنالټیز خبره ماشاءالله هی د ون چې کوم ان جزونه چې کوم دي نه جزونه او 15 جزونه چې کوم دي within 30 seconds دا څنګه چې دا په 30 سکند کې 15 جزونه څنګه را پریوته په 30 سکند کې خو سړی سان نشي غسته نو هغه چې کوم کنه یو پروفیشنل هو کنه صحیح پروفیشنل هو جاز کې ناستو او چې دي تاسو ای جزونه روانو کنه نو
آپ پاس بہت خطور لاندن والوں تو ہر زمکے بنائی چھایا ہوا تھا, اوپر آسمان میں بھی چھایا ہوا تھا. پی ایف جو ہے نا آسمان اور زمین میں چھائی ہوئی تھی پوری. الحمدللہ پی ایف نے بڑا اچھا کردار کیا تھا. ہمارا ایک جو میس ویٹر تھا اس نے ٹریننگ ایسی کی, میں نے کہا بیٹا یہ کیا کرو گے؟ کہتے ہیں کیموفلاج میں کر رہا ہوں کہ وہ جہاز آ رہے ہیں, وہ جہاز ہمارے, میں نے یہ بیٹا ہمارے اپنے جہاز ہیں مجھے ازون تمہارے چوینڈ کے ضرور کا نا منہ مزے کا ولے تک چوینڈا جی دغه دغه چکه مو د زمونږ د او کنه او کنه د چوینډا سیکټر اور سره مخ کې لڑائی ہوا کہ ټینک د ټینک چکه میں لڑائی ہوا, نستر لڑائی جیتے سیکنڈ دوسری جنگ عظیم کی سب سے بڑی لڑائی جو ہوئی ہے ٹینکوں کی لڑائی, ٹینکوں کی لڑائی وہ چوینڈا سیکٹر پہ ہوئی ہے. اچھا میں آپ کو خوشی ہوگی جب میں آپ ویسے میں نے یہ چیز کہ اپنے ممی اور مٹر بننے والی بات ہوتی ہے. پختو کہہ رہا تھا وہ جی چلے خلق کو پوچھ کے وہ خلای جدا خبر دارا سے ماتا حکم ملاو شو دشمن علاقے کے چکم دا لاٹ شا خطاس ہوتے ہوئی تاسو لگا لائن آف کنٹرول کراس کئی دشمن علاقے ته لاړ شي, دشمن علاقے ته ور شي. This is way back in 1965. دا 65 خبر. اوکے سر اوکے. دشمن مخ کے رغلے اور اغلے کنا غویلی لاہور میں ناشتہ کریں گے اور وہاں پہ پائے کھائیں گے اور لسی پیئیں گے, اور بڑے انہوں نے چونڈے تک پہنچے تو وہاں جب وہ آئے تھے تو گیلا والا یہ جب جوڑیاں اور چونڈا اور یہ پورا بیلٹ. رائٹ سر. ویلکم بیک. جی آر سی کی د پاکستان آرمی او د 6 ستمبر د شهیدانو په حواله باندې او د غازیانو په حواله باندې او غیته د ټریبیوټس په حواله باندې یو زبردست قومي تقریب او باغی کې موږ ګڼ شمیر ملمانو موجود. واپس رالو جی بیا راځو فلاینګ کلب په خبر ته او دلته نه د 7 ستمبر یوم فضائیه په حواله باندې تاسو ته ډیر زبردست معلومات درکو. یور پوزیشن واز ایز کیپٹن اور لیفٹیننٹ اس وقت آپ کی کیا یو آر لیفٹیننٹ, ینگ لیفٹیننٹ ماشاءاللہ. اوکے میں ینگ لیفٹیننٹ. اوکے جو میں ساتھ اپنے ساتھ 5-6 تکڑے جوان جو میرے کمانڈو پلٹون, میں کمانڈو پلٹون کمانڈر بھی رہ سکا تھا, تو کمانڈو پلٹون کے چند چنے ہوئے میں نے لیا. غلام علی حولدار, غلام علی لائک کریم داد, لیسنا کریم داد, اور ایک جے سی بھی لیا سگنل والا, کیونکہ کمیونیکیشن بھی ضروری ہوتی ہے. تو ہم کراس کیا, خاموشی سے کراس کیا اور دشمن کے علاقے میں گھس گئے. جب دشمن کے علاقے میں گھس گئے تو وہاں ہم نے دور سے دیکھا کہ ٹینک کھڑا ہے, تو ایک جوان انڈین ٹینک کھڑا ہے. اوکے اوکے. وہ کوئی وہاں پہ جیپیں بھی کھڑی تھی, تو وہ جوان تھوڑا سا گھبرا گئے, رک گئے. میں نے کہا گھبراؤ مت, پوزیشن لے لو. اور غلام علی کو میں نے کہا ٹی جے تم ضرورت, اس کو میں نے دلوایا تھا. اس کو غلام علی میں نے ریکمینڈ کیا تھا اس کو. ہم نام دیا کرتے ٹی جے, اس کو مشہور نام تھا اس کو. ہم نے ٹی جے سپاہی نہیں حولدار تھا. اچھا حولدار غلام علی. تو غلام علی نے راکٹ لائن سے لیا, بڑس مارا, اور ٹینک ہٹ کر دیا. راکٹ لائن سے ہوتے ہیں نا. اچھا پھر وہ ہم نے کہا کہ بس ٹھیک ہے ابھی نکلتے ہیں. تو راستے میں نے دیکھی کہ وہاں آر جیپ کھڑی تھی, دشمن کی آر جیپ تھی. تو ہم نے کہا رک جاؤ, یہ لیتے ہیں اپنے علاقے میں لے چلتے ہیں, اپنے پاس لے چلیں گے. تو ایک وہ جی سی ہوتا, جی سی تھوڑا سا وہ ہوتا ہے نا, وہ تھوڑا سا گھبرا گیا. اس نے کہا صاحب پیچھے سے ہمارے پیچھے آ رہے ہیں, تو بہتر یہ ہے کہ ہم جیپ کو ڈسٹرائی کریں بجائے اس کے لے جائیں گے. انہوں نے کہا ہم لے جائیں گے تو ہم پکڑے نہ جائیں گے. تو میں نے کہا اوکے ایسے کرتے ہیں. بات اس کی صحیح تھی. تو میں نے کہا اوکے ایسے کرو کہ اس کو جیپ کو مارو اور ڈسٹرائی کرو. تو جیپ کو ہم نے ڈسٹرائی کیا. اس میں کے اندر راکٹ لانچر بھی نہ کیا نام ہے آر بھی ماؤنٹڈ تھا, اس کو بھی ڈسٹرائی کیا. تو اس کے علاوہ جو میں نے آپ کو بتایا تھا نا کہ وہاں جو ہم نے ٹینک کو فائر کیا تھا, تو وہاں کوئی جوان بھی تھے. مشین گن کے اوپر کریم داد نے فائر کیا تھا. تو مشین گن کریم داد اس کو امتیازی سند ملایا تھا, میں نے کیا تھا. اچھا تو ملک محمد حسین کی میں نے آپ کو بات کی کہ کور کمانڈر بختیارانہ آیا ہمارے پلٹن میں شہباز دینے کے لیے. تو ملک صاحب سے پوچھتا ہے پلٹن میں شہباز دے رہے تھے, تو اس کو ملک یہ سامنے جگہ ہے, اس کو آپ کتنے ٹائم میں, دشمن کا ایریا ہے, اس کو آپ کتنے میں قبضہ کر لیں گے؟ تو اس نے کہا سر 10 سیکنڈ میں کر لوں گا. رائٹ سر. نو ملک تو یہی ہے, ملک 10 سیکنڈ میں کیسے کرو؟ کہتا ہے کہ سر آپ کو پتہ ہے کہ رزاق جو ہے کہتا تو یاد شی. رائٹ سر. رزاق ہو پاکستان ایتھلیٹ ہو. یس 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 10 سیکنڈ کے یس ویسے 10 سیکنڈ وہ 10 سیکنڈ میں اگر وہ 100 گز کرتا ہے تو یہ 50-60 گز کے فاصلے پہ جب وہ اس کو رات کو وہ سوئے ہوتے ہیں تو میں ہلا بول دوں گا اور قبضہ کر لوں گا اس مورچوں کو. اس سے پہلے کہ وہ اٹھیں تو میں نے قبضہ کر لیا ہوگا.
یہ اسپرٹ تھے جی آپ کی میں بات کر رہا ہوں کہ اسپرٹ یہ تھی ہماری پلٹن کی، یہ اسپرٹ تھی. تو یہ بہت کم ایسی یونٹیں ہوتی ہیں جن کی اتنی اسپرٹیں ہوتی ہیں. اچھا ایک اور بڑی خوش عین بات میں بتاؤں آپ کو. جی سر. ہمارے عوام اچھا عوام مراد دمر وشتو عوام مراد دمر وشتو سے التا کے چکم دی وہ تمو آرڈر سے بارڈر میں بنر سی زکا چ خطرہ وا کنا وہ خلق موتر شلینا ہزار دے پرا سیالکوٹ نا کچو لہر برتلو اور گلونا بیرڑلو فروٹونا بیرڑلو ٹکرے بے سار بنے چولی میٹیانو دے فروٹونو اور مصطفی زان ریورس ہولو. پاکستان زندہ باد نرے بے ویلے کا نا انشاءاللہ دا پاکستان زندہ باد نرے بے انشاء ویل شی. اور تاسو بے حیات شی سے نور جہان چکم دا کا نا میڈم نور جہان اگے دمرا گانے تک مشہور شی نہ سویلین بنے نا صرف میرا ڈول سپاہی کا تاسو یاسی کرنیلی جرنیلی میرا ڈول سپاہی دا گانے بے خالق اردو کے رس بولتے تھے نا اردو کے رس بولتے تھے نا تو خالق کو بندر خوش والے خالق بہت تناسو اسپیئر ٹائم کے وہ بتا گانے وری دلے مطلب ڈیر اسپرٹ ہو عوام کے مرال ڈیر ویشت ہو دے عوام مرال چی سڑی پسے سٹ سے عوام پسے تا پسی تکڑا بھی کیا نا بے سڑے چی کو لڑائی شاکر ویشی. تاسو لگرا کیجیے تو خبریں جو لاریف سرو کم وای تاسو کے پلیز یو خبر ما یو خبر ما سے ذہن کی راشی چې پاکستان دے مزړه جی جی پوښه پاکستان کو فاش ګوندی کنه مجان دی جی مو او کته ماته زتا کې آدی بعد بیک ټایم نه نو اوکے خبروں کی تاسو کے خبروں سو شروع تاسو وای سر پلیز وای رہتا درد دل کے واسطے پیدا کیے انسان کو ورنہ طاعت کے لیے کچھ کم نہ کرو گے. وہ پنجابی کے تھا مسجد دادے منڈر دادے جو کچھ ڈہندا ہی ایک بندے نہ دل نہ ڈاوی جس سے رہندے وہ فرسی کے تھا دل بدتصور کہ حج اکبر ہزاراں کعبہ یک دل بہتر است. خلارے وی آر ان لاسٹ پارٹ کا نا سو جی مطلب فیمیل کے بارے میں آپ کیا کہیں گی؟ مطلب ہے کہ فیمیل جو ہماری ماشاء اللہ اتنے یہاں اس علاقے کے پختون ایجوکیٹڈ غیرت مند ٹھیک ہے آپ کیا سمجھتی ہے؟ ایک تو والدین کو ایک میسیج دے دے کہ لیٹ دیم مطلب اگر ہے ٹیلنٹ ہے فیمیل میں آپ کی بچیوں میں بہنوں میں بھتیجے بھانجوں میں تو لیٹ دیم الاؤڈ دیم. بالکل میں سمجھتی ہوں کہ بالکل آگے آنا چاہیے لڑکیوں کو. آج کل لڑکیاں کسی سے کم نہیں ہیں اور اگر آپ دیکھیں تو آج کل ہر فیلڈ میں لڑکیاں ملٹی ٹاسکر ہوتی ہے. وہ گھر بھی سنبھال رہی ہیں, وہ اپنے بچے بھی دیکھ رہی ہیں, وہ جابس پہ بھی جا رہی ہیں, وہ ہر چیز اچھے سے مینیج کرتی ہیں. ٹائم مینجمنٹ ان میں اچھی ہے. تو پیرنٹس کو بھی چاہیے کہ ان کو انکریج کریں اور سپورٹ کریں اور اسی طرح ہی آگے بڑھیں. ضرورت ہے آگے فیمیلز کی, ان کو آنا چاہیے آگے. گڈ ماشاء اللہ. اچھا ابھی آپ کے ذہن میں کیا ہے مطلب فیوچر واٹ از ان یور مائنڈ؟ کہاں پہ آپ جانا چاہتی ہے؟ کوئی پروفیشنل یا جو ہمارے ایئر لائن ہیں ان کو جوائن کرنا چاہتی ہے پروفیشنل پائلٹ یا جو کیریئر اگر آپ بنانا چاہتی ہیں؟ جی بالکل ایک ہی ڈریم ہے شروع سے ابھی تک میرا ایک ہی ڈریم ہے PIA. اوکے اچھا PIA میں اپنے ملک کا نام ہماری نیشنل فلیگ اس کو لے کے میں نیشنل فلیگ کیریئر بالکل اسی کو ہی. اور ایک مجھے شروع سے ہی تھا کہ میں PIA جوائن کروں. جی تو آگے میرا یہی ہے کہ انشاءاللہ میں ایئر لائن جوائن کروں تو PIA ہو میرے لیے. دیٹس گریٹ ویل ڈن. اور آپ کے بہن بھائی کتنے ہیں؟ ہم 4 بہنیں. آئی ایم دا ینگسٹ ون. یو آر دا ینگسٹ ون. وہ چاروں کیا کرتی ہیں تینوں؟ وہ ایک انجینئر ہے ماشاءاللہ اور ایک نے ماسٹرز کیا ہوا ہے, دوسرے نے سائیکالوجی میں. ساری والد صاحب کی انکریجمنٹ ہے کہ پڑھیں. جی ان کی بالکل ان کی جی بالکل ان کی. انہوں نے مجھے صرف یہ نہیں ایویشن میں نہیں, انہوں نے مجھے MS HR میں. اچھا ماشاءاللہ MS کر چکی ہیں. جی HR میں. کون سی یونیورسٹی سے؟ میں نے ایگریکلچر. دیٹس گریٹ. اوکے جی تو ان کا یہ تھا کہ نہیں ایجوکیشن اپنی جگہ اور فلائنگ بھی اپنی جگہ. میں نے بھی ایگریکلچر یونیورسٹی سے ماسٹر آف بزنس ایڈمنسٹریشن کیا تھا بڑھاپے میں. اچھا دیٹس گریٹ ویل ڈن. اچھا بڑی مہربانی. اچھا ہاں جی ڈاکٹر صاحب تاسو باخر کی جی سوائی شیر ماترے والے شیر والے کے ورگے جی صاحب تو شیر رہا ہے. عمر ساری کٹی بیماریوں میں
اچھا عمر ساری کٹی بیماریوں سے لڑتے جگڑتے شہید کیوں نہ کہوں تم کو ہے میری شمع. اچھا شہید کیوں نہ کہوں تو تم کو اے میری شمع. یہ دیکھیں نا چلے کہ گلشن کا کاروبار چلے. اب یہ نہ پوچھنا کہ گلشن خاتون تھی کہ گلشن مرد تھا, یہ ہم نہیں پوچھیں گے. ہاں ډاکټر صاحب تاسو څنګه جی جی دا څنګه چې تاسو وایي چې 30 سیکنډز کې یا دومره سیکنډز کې دومره جازونه څنګه راغورځولې شوي, نو زه به کیپټن سهراب به تاسو ته دا کلیر کړي چې دومره لږ ټایم کې دا جازونه څنګه راغورځېږي. نو کیپټن سهراب عالم دا 30 seconds. Yes. 4 aircraft and then plus one more and the total time was 1 minute. 5 in 30 seconds. 4 in 30 seconds. Then the fifth one was within the 1 minute. Okay. 4 were in 30 seconds. 30 seconds. And the fifth one was within that 1 minute. The whole combat was 1 minute. Okay. The whole combat was 1 minute. He shot down 5 aircraft. Okay. Out of which he shot down 4 in 30 seconds. Yes. So how that happened, sir? That is the basic question. That when there is a combat scenario going on, like there's a dogfight going yes, on. Sir. So there is a placement of the enemy and a placement of your aircraft, and that's Sunay. Yes, sir. Now when you want the position changed, you want to go to a better position, you pitch out, you turn out of that area to get into another area. Now that maneuver is called the pitch out. Now all these 4 Indian aircraft wanted to pitch out of that area. نو یو بل پسې روان شو, پیچ آؤٹ چیکو, نو یو بل پسې 1 2 3 یو بل پسې په لاین کې روان شو. په لاین کې روان شو, چې په لاین کې روان شو, نو they had not seen Alam. He ended up in their circle maneuver. He ended up inside them. Okay. All he did was he inside them. Inside in them. That circle. They were turning around him now. Yes. So he started turning with them. Yeah, and he kept his finger pressed on the gun button. Okay. So actually Alam did shoot the aircraft down, but in this case the Indians also got themselves shot down. Okay. In this case. Because panic they situation. should have seen the first or the second go down, and the others should have pitched out again. Yes. But they did not. They followed the leader. They followed the leader. جازونه انډین چاپیرو دا مست لاړو مس کې سرکلینګ وکړو بټن یې سره سرکلینګ چې هغه فایر کو نه پسان کو او دا هغه وشته نه کیم اوټ. Yes, that is. He shot them, all of them. چلے we told لګیدلې د په bullets. They did not hit each other. بالکل. We told the bullets لګیدلې. Thank you very much, sir. هغه د پاس he pitched out again and he found another one. Yes. He found the fifth one. He shot him down also. Sure. Thank you very much, sir. Tahir Sahib, thank you very much. Bas ji dera mehrabani. Thank you very much. The Honorable Captain Sohrab Khan, the very Honorable CEO of Flying Club and our hero in aviation industry. 6-7 September bani mang sar hui Dr. Jannat Jamshed. Thank you very much. یہ میں نے ایک سرپرائز رکھا ہوا ہے جی, تو یہ سرپرائز کو سرپرائز رہنے دے. ہاں جی, وہ وعدہ ہی کیا جو ایفا ہو جائے. پھر بریگیڈیئر اجمل خان خٹک صاحب جی, my friend, mashallah sir, thank you very much. You have always made us pride. Thank you very much and best of luck and praise for your health. Thank you very much. And Lareb Tahir, mashallah, good luck for you and for your support. You came all the way from Islamabad, joined the Khyber TV, and I think your experience was much good. So thank you very much. So کپتان صاحب راځه کنه چې د اسلام آباد پورې چکر لګو تاسو کې نه جی منګه راځو خه کپتان صاحب اسلام آباد ته او کنه ته ګورئ کنه اوس واپس راځم راځي دا سیده جی دا ما پسې یو بل جاز راغی خو زه به تاسو سره نظم ته زه کپتان صاحب سره ځم خاطر ته خپل کار کوه ها نو ما سره راځي لږ به داسې لاړ شو دغه ته اسلام آباد پورې به لاړ شو جی هغه زمونږ اونربل CEO صاحب دی جی کامران حامد صاحب هغه وی چې یاره ما د پېښور دپاره یو ډېر اعلی لنچ کړی دی د هغه په فارم هاوس کې نو بس جاز کې خو صرف موږ 3 کسان راځو اوس دا به موږ فیصله کوو چې خدای کې دوه بیا به هغه روان کړو اکه به روان کړو نه کې به 3 لاړ شو جی نو بس هلته کې به څلور به پکې چې کینو او لاړ به شو جي او لنچ به وکړو اما خام به چې کوم دی خپل ښکلې پېښور ته بیا راځو ان شاء الله تعالی ښه جي نو سر جي بس دا لنچ را لږ برابر کړئ